پیغمبر علیہ الصلوۃ والسلام فرمائی تر ټولو بهترین ګولا چې انسان یې خوري هغه د خپل لاس ګټه ده. خپل لاس یې وګټه، لاس کاروبار وکړه، مزدوري وکړه، بازار سره ګرځمه. عبدالله بن مبارک فرمائی تاسو بازار پرېږدئ ما، کم سړی چې بازار پرېږدي د هغه جوان مردی چې د هغه ختمیږي، د هغه همت ختمیږي، عزت نفس چې دی هغه ختمیږي. یو سړی ټوله ورځ په کور کې کور والا ته ناست دی، کور والا ورته وایي ته د باندې ووځه، او چې بار ولاړ شي کور والا ورته وایي ته ولې نه راځې کور ته. نو لهذا خپل عزت چې دی هغه به مجرو کوې نه، هغه به خرابوې نه. په څه نه څه باندې لاس وها، کاروبار کوه، حلال ګوله پیدا کوه. دا د الله رسول فرمایي بهترینه ګوله ده. روایت پکې راځي په انبیاو کې آدم علیه الصلاۃ والسلام کېتی سبزیان مځکه کښت، دا د روزګار و، دا یې گزاره وه، په دې د ځان او د بچانو گزاره کوله. دغسې ابراهیم علیه الصلاۃ والسلام د کپړو تاجر ولو، تجار ولو، کاروبار یې کوی، دا یې ځان بچان او کور چې دی هغه په دې ساتی. سره د دې چې نبی و نبوت الله ورکړی و. بیا دغسې راواخله زکریا علیه الصلاۃ والسلام نجار و، دروازې جوړه وه، چوکاټونه جوړه وه، دغسې مطلب یو ممبر جوړه وه، پلانۍ پلانۍ چې څه د نجار سره تعلق لري دا زکریا علیه الصلاۃ والسلام کول. سلیمان علیه الصلاۃ والسلام به دغه د کجورو د درختو چې کوم پاڼې دی سه بیا چټایانې جوړولې، ټوکریانې راواخله، چټایانې راواخله، پلان دا شان د کول. په دې خپل د ځان د بچانو گزاره چې دغه کوله. شعیب علیه الصلاۃ والسلام رمې درلودې، ډېرې رمې به درلودې سره د دې چې نبی وو. بیا بیا هغه د رمو شیدې راواخله، مستې راواخله، شلومبې راواخله، اون راواخله، دا به خرڅول. په دې باندې د خپل ځان گزاره چې دغه کوله. بیا د هغسې راواخله ادریس علیه الصلاۃ والسلام درزي وو، کپړې به جوړولې، بیا هغه د ځان گزاره وه، د بچانو گزاره وه. موسی علیه الصلاۃ والسلام چوپانو شپانو، د شعیب علیه الصلاۃ والسلام سنه رمې کتلې، بیا وده ته پر هغه باندې څه اجرت چې دی هغه ملاوېدی. جناب نبی کریم صلی الله علیه وسلم مبارک په ځواني کې د چاپ سنه کتل، رمې کتلې، بیا د شام د تجارت سفر چې دی هغه وسلو، بیا خپل په بازار کې ګرځېدی، جوړه کپڑے رانیولې د چاسا. د حضرت عمر فاروق رضی الله تعالی عنہ چې یو ورش رانیوي، یو بت پرست و کافر و، د هغه سی یو زچ د هغه رانیولا. یعنی پیغمبر علیه السلام سره د دې چې نبی و، بیا هم خپل یو ګوله چې د هغه پیدا کوله. بازار له بتللی و، د بچانو د پاره به شی راخستی و، بیا به چارته یا رسول الله ما ته راکه زی در سره اخلم. د الله رسول ورته ویلې ول خوري زما بچانه او رخله ته دولي. نو معلومه دا سوه چې حلال کاروبار دا عبادت دی. علما فرمایي عبادات دوه رقم دي، یو برای راست ذکر، فکر، من، زکات، روزه، حج، تبلیغ، جهاد، تلاوت، دا برای راست عبادت دی. او یو بالوایسته کاروبار عبادت نه دی، لیکن که دغه کاروبار د الله او د رسول د منشا مطابق وکې بیا دا کاروبار دی، بیا پروا نه لري، هیڅ پروا چې دا هغه نه لري. روایت کې راځي مسند امام اعظم یو حدیث نقل کړی دی، پیغمبر علیه الصلاۃ والسلام فرمایي یو سړی سهار راووتی د بچانو د پاره یو ګوله پیدا کوي، یو مطلب د خپل ځان د پاره یو حلال ګوله پیدا کوي. نو راشي بازار لره، بیا کار و کتار و مزدوري و، روزانه و، بارون و، پورته کېده دا کوي. ماښام ستړی ستومانه راشي، چې راشي پیغمبر علیه الصلاۃ والسلام فرمایي په دغه ستومانی کې دی پریوزي، سوچو اخستې دی، فکرو اخستې دی، غمو د اولاد اخستې دی چې څنګه به ورپره کوم. لکه خاص کر نن ورځ زموږ په وطن کې د عمران خان په برکت باندې هر سړی هغه عزتمن سړی چې دی هغه ذلیل کوي، عزتمن سړی یعنی هر شی سل ګنا چې دی هغه پورته سوی دی. سل تا اندازه ولګوه څونه درنه خبره ده، دی غریب په څه خبر دی.
نو پیغمبر علیہ السلام فرمائی ما شام سڑی ستڑی استومان رالی دا دا اولادو دا بچانو پا پکر کے وہ دا اللہ رسول فرمائی یو سڑی مجاہد دی اولاری کشمیر لرا دا کشمیر مسلمانان پرس کا دا اندوستان اندوان راولار سو یو مسلمانی زروار پا تورا بانجووائی زروار زروار چوک پا تورووائی قیمہ چن جوڑی جی قیمہ یا یو پلسطینی دی یہودیان راولار سلو زروار پا تورا بانجووائی ووائی قیمہ چن جوڑا کردہ اللہ رسول فرمائی ودغ مجاہد تا اللہ دمر اجر نور کی لکه دغه سړی چې ماشام ستومانه رالی پریوتی د بچانو فکر یې په فکر کې ولو د بچانو فکر په غاړه کښې ایستلی ولو نو دا د ده پریشانی نه ده. د الله رسول فرمایي هغه مجاهد چې زر واره په توره وویل سو دومره لوی اجر یې نه دی لکه دغه مسلمان د خپلو بچانو دپاره حلال ګوله پیدا کوي. یو ورځ پیغمبر علیه السلام مبارک ناست دی، یو ښه ځوان تیر سو. ملګرو ویل یا رسول الله ماشاءالله ښه ځواني الله ورکړې وه، کشکې جهاد کولی فی سبیل الله. د الله رسول ورته وفرمیل که دا سړی روان و د خپل ځان دپاره حلاله ګوله پیدا کوله دا فی سبیل الله دی، د خپل اولاد دپاره حلاله ګوله پیدا کوله دا فی سبیل الله دی، د خپل بابا و د ادې دپاره حلاله ګوله پیدا کوله کاروبار و تجارت و بلبل دا فی سبیل الله دی، او که د نامو د ریا او د شهرت دپاره کاروبار کوي فی سبیل شیطان دی. د الله رسول فرمایي دا نه د ضروري یو سړی جهاد له روان دی، تبلیغ له روان دی، علم له روان دی، خانقا له روان دی، غټ خبره ده د عباداتو دپاره روان دی، موږ خو دغه عبادت بولو. د الله رسول فرمایي هغه خبره هم ورواچوه چې دی د ځان دپاره یوه حلاله ګوله پیدا کوي او هغه بیا خپل بچان خپل بابا خپل ادې خپل پامل دی په هغه باندې خوریي. د الله رسول فرمایي دا فی سبیل الله دی. یو سړی سهار دفتر له روان دی، یو سړی سهار اسکول له روان دی، ټیچر دی، ماسټر دی، استاد دی، یو سړی کالج له یونیورسټۍ له روان دی، یو سړی فوج دی خپل مطلب چاوڑی له روان دی، یو سړی چې دی هغه ریړۍ والا دی خپل ریړۍ له روان دی، یو سړی دکان له روان دی. دا ټول جناب نبی کریم صلی الله علیه وسلم فرمایي دا فی سبیل الله دی. شرط دا دی چې حلال روزگار به وي، حلال کاروبار به وي، د ځانو د بچانو د بابا او د ادې فکر په مخه اخستی بیا فی سبیل الله. دا الله رسول فرمایي.